السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ملګرو زه سمیع الله صاحب یم او تاسو ګورئ ټیک پښتو یوټیوب چینل. په نن ویډیو کې غواړم تاسو ته وښیم چې څنګه کولی شو د فیسبوک، انسټاګرام او د واتساپ سټوري په خپل موبایل کې ثبت کړو. ډېر اسانه طریقه ده. زیاتر ملګري دغه پوښتنې کولې او موږ ته ویل چې موږ لپاره داسې یو ویډیو جوړ کړه چې د واتساپ سټوري ډاونلوډ کړو چې زیاتر زموږ داسې سټوریانې خوښ شي نو هغه موږ ډاونلوډ کړو. یا د فیسبوک چې بغیر د چا ته د ویلو څخه هغه موږ خپل ځان ته را ډاونلوډ کوو. همداسې د انسټاګرام هم چې زیاتر زموږ سټوري نه خوښیږي نو څنګه کولی شو را ډاونلوډ یې کړو. راځم نن دغه طریقه تاسو ته ښیم. مخکې له دې چې دغه طریقه تاسو ته وښیم، که چېرته تاسو تر اوسه زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ، د زنګ علامې باندې کلیک وکړئ، اول انتخاب کړئ تر څو زموږ هره نوې ویډیو تاسو ته ژر در ورسیږي. ویډیو را سره تر اخره پورې وګورئ تر څو ښه پې پوه شئ او د ویډیو لایک کول هم مه هېروئ. همداسې لایک کړئ چې د یاده مو ونه وځي. نو راځو پلی سټور ته موږ یو اپلیکیشن ته ضرورت لرو چې هغه په پلی سټور کې موجود دی. بیا به سرچ ته راشئ او تاسو به ولیکئ چې فیسبوک به دلته تاسو سرچ کړئ اینډ واتساپ سټیټس ډاونلوډر به دلته تاسو ورته ولیکئ چې ډاونلوډر. کله چې همدا سرچ کړه نو تاسو ته دلته اپلیکیشن راځي. دغه ټول اپلیکیشنو کې به تاسو دغه آل ویډیو ډاونلوډر په نوم چې کوم اپلیکیشن دی په دې به تاسو کلیک وکړئ او دا به انسټال کړئ. ما تیار انسټال کړی دی، څخه یې اوپن کوم. کله چې اوپن کړه دلته تاسو ته اعلانات راځي په لومړی سر کې. تاسو لږ صبر ورته وکړئ. کله چې دغسې اعلانات راغی تاسو په دې بره سر کې کنټینیو ټو اپ ورته کلیک کړئ. دلته بیا تاسو ته وایي چې دغه اپلیکیشن تاسو غواړئ چې په کومه ژبه باندې وکاروئ. زه ورته وایم چې په دې همدغه لومړی سر کې انګلیسي ژبه صحیح ده او بیا یې په دې بره د ټیک مار علامې باندې کلیک کوم. دغه هلته کله چې په دې کلیک وکړو تاسو ته دلته وایي چې اجازه ورکړئ چې ستاسو په حافظه کې دې چیرته ثبت شي، یا دغه هلته به الاو باندې به تاسو کلیک وکړئ. الاو لومړی به کلیک وکړئ او بیا به لومړی بیا به دلته بیا یو اعلانات تاسو ته راځي. دغه اعلانات به هم بیا تاسو له دې څخه لرې کړئ. کله چې له دې څخه لرې کړو تاسو ته دغسې یو صفحه خلاصیږي. کله چې تاسو ته داسې صفحه خلاصه شوه اوس تاسو واتساپ چې دی اتومات ډول سره ستاسو کوم ملګري چې څه سټوریانې لګولي هغه تاسو ته په اتومات ډول راځي. پاتې شو فیسبوک هم تاسو کولی شئ چې خپل اکاونټ دلته خلاص کړئ او بیا سټوري ډاونلوډ کړئ. انسټاګرام هم. راځم یو تاسو ته ښیم. لومړی تاسو ته فیسبوک ښیم. فیسبوک چې کله تاسو خلاص کړئ تاسو ته دلته وایي چې خپل اکاونټ خلاص کړئ. زه راځم او خپل کوډ او ایمیل دلته لیکم. خپل صبر دا ایمیل او کوډ چې کله چې خپل دغه کوډ او ایمیل مو ولیکئ بیا به تاسو دې څخه په لوګین باندې کلیک وکړئ او لږ ورته په تمه شئ تر څو ستاسو اکاونټ دلته خلاص شي. ستاسو اکاونټ چې کله خلاص شو اوکې کړئ. بس بالکل ګرانو ملګرو تاسو کتلی شئ چې دلته تاسو اکاونټ خلاص شو او هر اکاونټ چې تاسو غوښته نو هماغه اوس دلته اوس غواړم چې هر سټوري که وغواړم چې ډاونلوډ یې کړم نو بالکل یې په اسانۍ سره ډاونلوډ کولی شم. مثلا دلته هر سټوري چې ستاسو خوښ وي هغه کولی شئ چې دې څخه یې را ډاونلوډ کړئ. زه راځم مثلا یو سټوري چې هر سټوري زما خوښ وي هماغه سټوري را ډاونلوډ کړو. مثلا دغه سټوري دی بس غواړم دغه سټوري را ډاونلوډ کړم. تاسو لاندې د ډاونلوډ علامه کتلی شئ. زه تاسو ته وښیم دغه په دې باندې تاسو کلیک وکړئ او فسټ ډاونلوډ باندې کلیک وکړئ. دا تاسو سره ډاونلوډ کېږي. همدغسې نور سټوریانې هر سټوري چې تاسو غواړئ را ډاونلوډ کړئ دې څخه یې کولی شئ چې را ډاونلوډ کړئ. بیا په دې ډاونلوډ باندې کلیک وکړئ او فسټ ډاونلوډ او دغه ډاونلوډ بیا تاسو ته دغلته وښیي. تاسو کتلی شئ دلته تاسو ته ډاونلوډ دغلته ښایي. په دې چې کله تاسو کلیک وکړو نو هغه ډاونلوډونه تاسو ته ښیي کوم ډاونلوډونه چې تاسو روان کړي کوم سټوریان نو کولی شئ چې هغه دې څخه را ډاونلوډ کړئ. او تاسو اوس راځو تاسو ته د بل دغه هم ښیمه چې مثلا د واتساپ څنګه کولی شئ را ډاونلوډ کړئ. دې څخه بیرته شاته ځم
یا دلته هم ته راسم. صحیح ده. کله چې شاته راغلی انستګرام هم تاسو کولی شئ چې همداسې خپل اکاونټ پکې لوګین کړئ، د هر چا سټوري له دې څخه را ډاونلوډ کړئ. دغه طریقه ما تاسو ته په فیسبوک کې وښوده. نو تاسو کولی شئ په انستګرام کې هم خپل کوډ دلته وارد کړئ او بیا تاسو کولی شئ خپل څه ایمیل چې دی ستاسو کوډ هغه به تاسو دلته ورکړئ او بیا به ستاسو اکاونټ دلته خلاص شي. تاسو کولی شئ چې هر سټوري را ډاونلوډ کړئ. تاسو ته مې دا طریقه وښوده. راځو اوس د فیسبوک هم تاسو ته ښیم. د فیسبوک چې څنګه وه او د انستګرام هم همغسې د ملګرو. راځم تاسو ته د واتساپ ښیم. نو واتساپ باندې تاسو کلیک وکړئ. دا لوګین کول نه غواړي، اتومات ډول سره ستاسو واتساپ سره کنیکټ کېږي. تیار چې بس دا اپلیکیشن تاسو ډاونلوډ کړو د هغې سره کنیکټ وي. کوم سټوریان چې ستاسو ملګري لګولي هغه اوس تاسو ته دلته ښیي. بس کنټینیو کوئ. تاسو ورته اجازه ورکړئ چې کوم فولډر کې دې ثبت شي او یوز دس فولډر او الاو. بس تاسو وګورئ کوم سټوریان چې چا لګولي هغه تاسو ته دلته ښکاري. که چېرته عکسونه وي نو په دې فوټو کې دلته کتلی شئ فوټوس، او که چېرته ویډیوګانې نو په ویډیوګانو کې تاسو کولی شئ وګورئ. نو په عکسونو باندې کلیک وکړئ، تاسو ته عکسونه ښیي او په ویډیو. اوس تاسو غواړئ چې چا مثلا عکس سټوري لګولي عکس ډاونلوډوي، عکس هم کولی شئ ډاونلوډ شئ. که چا ویډیو ویلي دا ویډیو ده مثلا دا اعلانات به لرې کوي. دا سټوري ده اوس یو چا لګولې. اوس څنګه کولی شئ دغلته د ډاونلوډ علامه تاسو کولی شئ چې وګورئ. په دې تاسو کلیک وکړئ او دا به څه شي ډاونلوډ شي. همدغسې عکس او ویډیو تاسو دواړه کولی شئ ډاونلوډ کړئ. نو د فیسبوک سټوري او د فیسبوک ویډیو هم کولی شئ تاسو را ډاونلوډ کړئ او سټوري هم کولی شئ. د انستګرام هم همدغسې لکه څنګه چې مې د فیسبوک تاسو ته وښودو چې اکاونټ به پکې خلاص کړئ او د واتساپ اتومات ډول خلاصېږي. او دې کې یو بل کمال دا دی چې وال پیپر یې هم پکې شته، یعنې تاسو کولی شئ چې وال پیپر یا د موبایل دغه عکسونه هم دې څخه را ډاونلوډ کړئ ځان ته په خپل موبایل سکرین چې کوم عکسونه تاسو لګوئ نو دلته عکسونه تاسو ته ښایسته ښایسته عکسونه راځي. هر کوم یو چې غواړئ دلته بیا تاسو ته کټګوریانې درکړي چې کوم کټګوري عکس غواړئ تاسو. لو مثلا د مینې په اړه، نیچر مثلا د طبیعت په اړه، او بلاک همدغسې تور رنګ دغه عکسونه چې تاسو غواړئ په سکرین ولګوئ دا مو خوښېږي. طبیعت مو خوښېږي دغسې، یا دغه د مینې والا عکسونه همدغسې ډېر دي. تاسو کولی شئ چې هر رقم عکس تاسو خوښ وي نو کولی شئ همغسې عکس تاسو کولی شئ دې ځینه هغه هم را ډاونلوډ کړئ. اوس دلته وګوره مثلا زما دغه طبیعت خوښېږي، دلته راځم دغه عکس مې خوښ شو، داسې نه بدلولی هم شئ او سیټ وال پیپر باندې تاسو کلیک وکړئ. دې څخه به دا ډاونلوډ کېږي او بیا که غواړئ چې ثبت کړئ نو په خپل موبایل سکرین باندې او یا لاک سکرین باندې کولی شئ ثبت کړئ. که په دواړه هم غواړئ په دواړه هم ثبت کولی شئ. زه نه ثبت کوم، بس بیرته شاته ګرځو. نو په دې طریقې سره اوس راځم تاسو ته ښیم چې دا زموږ په موبایل ګیلري کې ثبت شوی او که نه. نو موبایل ګیلري ته تاسو راشئ ګرانو ملګرو. کله چې موبایل ګیلري ته راغلی په آخر سر کې تاسو دلته کولی شئ چې وګورئ آل ویډیو ډاونلوډر په نوم 2 فولډر دي موږ سره دلته. یو چې دی کلیک وکړو نو دلته موږ کوم ویډیو چې وه د کرکټ په اړه نو دا ویډیو وه موږ سره چې موږ را ډاونلوډ کړه، او بل دلته موږ عکسونه را ډاونلوډ کړو، وال پیپر یې را ډاونلوډ کړي. په دې کلیک کوو دغه وال پیپر مو را ډاونلوډ کړو، او بل موږ سره دا ویډیو وه په فیسبوک سټوري کې چې موږ سره وه دا ویډیو وه دا مو را ډاونلوډ کړو. صحیح ده. نو تاسو هم کولی شئ دا موږ سره د واتساپ او دا موږ سره د فیسبوک او وال پیپر هم ورسره. نو دا ډېر ښایسته اپلیکیشن دی. دې اپلیکیشن له لارې تاسو کولی شئ د 3 خپل د سوشل میډیا یا ټولنیزو رسنیو سټیټس یا دغه سټوري کولی شئ دې څخه را ډاونلوډ کړئ. نو ډېر ښایسته اپلیکیشن دی. فقط یو اپلیکیشن نه دی چې 2-3 اپلیکیشن تاسو د هر یو لپاره انسټال کړئ او هغې څخه کولی شئ تاسو سټوري را ډاونلوډ کړئ. نو دغه یو اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ او د فیسبوک، انستګرام، د واتساپ سټوریانې دې څخه کولی شئ را ډاونلوډ کړئ ډېر په اسانۍ سره. که بیا هم تاسو کومه پوښتنه یا غوښتنه لرئ تاسو موږ ته د کمنټ په برخه کې ووایاست، نو موږ به تاسو ته په 40 ساعتو کې دننه د هغې جواب درکوو انشاءالله. نو زموږ نننۍ ویډیو همدومره وه چې تاسو ته مو وښوده د فیسبوک، د انستګرام او د واتساپ سټوري څنګه کولی شو ډاونلوډ کړو. نو دا ویډیو د نور ملګرو سره هم ځان سره شیر کړئ او دغه ویډیو هم ځان سره لایک کړئ. حتما که تر اوسه مو نه وي لایک کړی نو همدا اوس لایک بټن باندې کلیک وکړئ، ستاسو کوم مصرف نه راځي. مونږ که چېرته تاسو لایک کړئ نو مونږ ته به پته ولګېږي چې تاسو زموږ ویډیوګانې خوښوئ، تاسو ته به داسې نور ویډیوګانې هم جوړ کړو. نو زموږ نننۍ ویډیو همدومره وه.
تر بلې ویډیو بیا هم ښې چارې د الله په امان.